اداري مسؤلیت په غاړه کړی. ټول خپل ټول عمر په مدینه کې د طالب په صفت باندې تیر کړی دی. کله چې عالم ورنه جوړ شوی دی، خپل ټول عمر یې د حدیثو درس او تدریس کړی دی. دا د امام مالک رحمه الله دریمه ایجابي نقطه ده. دریمه ایجابي نقطه د امام مالک رحمه الله په ژوند کې هغه دا و چې امام مالک رحمه الله یو ډیر مهم د حدیث یو ډیر مهم کتاب تالیف کړی دی چې هغه په الموطا باندې شهرت لري. کله چې صحیح نه و تالیف شوی، امام شافعي رحمه الله وایي چې اصح کتاب بعد کتاب الله الموطا. طبعا امام شافعي رحمه الله قده بخاري مسلم نه مخکې تیر شوی دی، ځکه خبره کوي. نو دا دومره مهم کتاب دی د احادیثو، او د هغې عصر زمانه کې نور تالیفات هم و، خو د هغې عصر او زمانې د احادیثو هغه مهمترین کتاب چې موږ ته رارسېدلی دی هغه موطا دی، بل کتاب موږ ته نه دی رسېدلی. یو وخت امام مالک صاحب ته څوک راغلل، ورته وویل چې تا موطا تالیف کړې ده. نو دا تالیفات خو ډېر شول، دیم تالیف کړی دی، دیم تالیف کړی دی، دیم تالیف کړی دی. ستا څه خیال دی چې تا د موطا دې تالیف کړه، د دې به کومه خاص فایده چاته ورسېږي؟ کتابونه خو ډېر شول د حدیثو کتابونه. امام مالک رحمه الله ورته وویل، هغه ورته داسې یوه مبهمه خبره وکړه، د خپل ځان تزکیه ونه کړه. هغې ورته وویل ما کان لله بقیه، په دې کتابونه نه، کتابونه خو ډېر دي، خو په دې کې چې کوم کتاب لله فی الله وي هغه وفاتې کېږي. همدغه ده، امام مالک صاحب خپل ځان نه دی تزکیه کړی، خو موږ اوس ګورو چې د هغې عصر او زمانې د هغه مهمو کتابونو نه، د اولې صدۍ د مهمو کتابونو نه چې کوم کتاب موږ ته رارسېدلی دی، د اولې صدۍ یا د دویم صدۍ د پیل د کتابونو نه چې موږ ته کوم مهم کتاب رارسېدلی دی هغه موطا دی. د دې نه مهم کوم کتاب نور کتابونه شته دي، خو هغه په دې مستوا کتاب نه دی، د موطا په مستوا باندې. درېیمه ډېره مهمه نقطه چې هغه هر طالب العلم ته په ذهن کې کېښودل پکار دي، پرې عمل کول پکار دي، هغه دا ده چې امام مالک رحمه الله داسې یو عجیب منهج درلود د فتوا په باب کې چې هغه هر عالم ته خپلول پکار دي. امام مالک رحمه الله به ویل چې وایي لا ادري جنة العالم، یا ویل چې جنة العالم لا ادري، د عالم جنت هغه لا ادري ده. دا د هرې مسلې جواب ورکول او خپل ځان داسې عالم ښودل چې زه په هر څه باندې پوهېږم، په دې باندې هر څوک پوهېږي چې په دنیا کې هېڅ داسې عالم نشته چې هغه په هر څه باندې پوه وي. داسې عالم په دنیا کې نشته دی. هر څوک په دې باندې پوهېږي چې د هر عالم علم محدود دی، په یو څه مسایلو باندې به علم لري، خو په ډېرو مسایلو باندې به علم نه لري. نو امام مالک رحمه الله داسې یو مهم اصل وضع کړی دی. امام مالک رحمه الله وایي چې جنة العالم لا ادري، د عالم جنت هغه لا ادري دی. د کومې مسلې پته درته نه وه، نو وایي چې لا ادري، ما ته پته نشته. په دې کې د امام مالک رحمه الله ډېر نادر نادر واقعات هم رانقل کېږي. هیثم ابن الجبیل وایي چې زه ناست وم، امام مالک رحمه الله ته چا اته څلوېښت مسلې راوړي، او د اته څلوېښتو مسلو پوښتنه یې ورنه وکړه، تپوس یې ورنه وکړو. امام مالک رحمه الله دغه اته څلوېښتو مسلو نه په دوه دېرشو مسلو کې لا ادري ورته وویل چې ما ته پته نشته، او په هغه کمو مسلو کې ځواب ورته وویل. یو بل عالم خالد بن خداش وایي، وایي چې زه امام مالک صاحب ته مې څلوېښت مسلې راوړي چې امام مالک صاحب نه مې د هغې تپوس وکړو، ما ته د هغې جواب راکړي. امام مالک رحمه الله ما ته په هغه څلوېښتو مسلو کې صرف د پنځو مسلو جواب راکړ، هغه پنځه دېرشو مسلو کې بدون تکلف ما ته وویل چې لا ادري، زه پرې نه پوهېږم. او دا ډېر مهم اصل دی، هر عالم ته پکار ده، هر مفتي ته پکار ده، هر طالب العلم ته پکار ده چې د کومې مسلې ورته پته نه وي، یا ورته پته وي خو صحیح متأکد نه وي، په هغه کې لا ادري ووایي. دا کوم عیب نه ده، دا کومه بله خبر نه ده. پنځمه روښانه او ځلانده جانب د امام مالک رحمه الله په ژوند کې هغه د هغه تواضع وه. امام مالک رحمه الله دومره لوی عالم و چې هغې ته امام دارالهجره ویل کېږي. د آفاق و د دنیا د ګوټ ګوټ نه به خلک راتلل د امام مالک رحمه الله نه به یې زده کړه کوله. لوی لوی امامان و علما به ورته راتلل، د مصر نه، د بغداد نه، د شام نه، د مختلفو ښارونو نه به، د خراسان نه به خلک راتلل، د نه به یې زده کړه کوله، د مغرب نه، د مختلفو منطقو نه به خلک راتلل. خو له دې باوجود امام مالک رحمه الله دومره متواضع انسان و. د هغه شاګرد عبدالله بن وهب وایي، وایي چې یو ځل د ده بل شاګرد عبدالرحمن بن القاسم ده سره ناست و، هغه مصری و، او امام مالک رحمه الله ته یو قصه کوي. هغه وایي چې د مصر طلاب العلم او خلک وایي دا په بیوع کې ډېر ښه مهارت لري. امام مالک رحمه الله په دې خبره باندې ډېر خوشحاله شو چې دوی په بیوع کې مهارت لري. عالم په داسې یو خبر باندې خوشحاله کېږي، هغه ورته دا خو ډېره ښه خبره ده، خو دوی د چا نه زده کړي دي؟ عبدالرحمن بن القاسم ورته وایي منک یا ابا عبدالله، هغوی ستا نه بیوع زده کړي دي. امام مالک